ول حق د ازدهام زوینه یا حق د بیروبار زوینه لکه وادونه مثلا د دور څنګ مجلسونه جرګي د با ترک حقل ته با لور نش او دې تر څنګ ک چیرې حقل ته هم د زی په دې کې داسې وګړې شتون لري چې مثلا هغه زکام وی او د ستونې درد لري نو ډیر کوشش دی وکي چې حد اقل دغو وګړو څخه یو متر فاصله ونیسي او ا دې تر څنګ بیا د هم ډیر کوشش وکي چې غیغ په غیغ باندې ستړي مشي لاس ورکول کولول ا دې سره باید ونه کړي ډیر باید کوشش وکړو شفق صاحب چې خپل شخصي وسایل څخه استفاده وکړو لکه د قاشق پنجه ګلاس او همدارنګه د خپل شخصي ماسک څخه باید استفاده وکړو ترڅو بیا هم د دې خطرناک او وژونکي ناروغۍ یعنی د کرونا ناروغۍ څخه په امن پاتې شو. دریم چې ډېر اړین شمیره ده او د لاسو مینځلو نړیوال ورځ هر کال په ټوله نړۍ کې لمانځل کیږي د نړیوال صحي سازمان لخوا نه موږ باید چې کله مخکې له ډوډۍ او وروسته له تشناب څخه یا مثلا وروسته د مریض د معاینې څخه او همدارنګه په څارویو باندې لاس ویل وروسته د هغې څخه یا هغه کسان چې هغه ناروغان وي هغې ته لاس ورکوو وروسته د هغې څخه حد اقل باید د شل ثانیو لپاره خپل لاسونه په پاکو اوبو او صابون سره پرېمینځو او که چیرې د موږ سره داسې ډسنفکټانټ یا داسې د میکروب ضد مایع شتون ولري چې هغه را سره نږدې وي باید په هغې باندې خپل لاسونه پاک پرېمینځو او بیا هم د یادولو وړ ده مخکې له دې څخه چې خپل لاسونه یعنی بازار کې روان یو خپلې خولې یا پوزې ته ایسو باید خپل لاسونه په پاکو اوبو او صابون سره بیا هم حداقل د شل ثانیو دپاره باید پرېمینځو. څلورم، هغه وګړي چې مثلا ناروغ د زکام ناروغۍ ورته پیدا کیږي یا زموږ هغه دوستان چې د زکام ناروغۍ لري یا د ستوني درد یا سینه بغل لري هغه د ډېر کوشش وکړي د هغو څخه د موږ خواهش ده د هغو څخه د موږ هیله ده چې نورو وګړو ته ووایي چې ما ته لاس مه راکوئ ما ته را نږدې کیږئ ما زه یو ناروغۍ لرم نو هغه وګړی باید یا زموږ هغه دوست باید نږدې روغتیایي مرکز ته مراجعه وکړي تر څو د دې ستونزه حل شي او موږ تاسو باید بیا هم حداقل باید د هغې نه یو متر فاصله باید ولرو. چې کله په د کورو څخه د باندې راوځو باید ډېر کوشش وکړو چې د طبي ماسکو څخه استفاده وکړو دا یوازې دا نه چې موږ د کرونا ناروغۍ څخه ژغوري بلکې د نورو ساري ناروغیو او آلودګۍ د هوا څخه هم موږ او تاسو په امن کوي او موږ او تاسو یعنې د خطرناکو ناروغیو څخه ژغوري. پیغام دا چې هغه زموږ وګړي چې مثلا غواړي چې مثلا چې کوم ډول خواړه وخوري تر څو د دې وضعیت معافیت وړ شي نو هغه ډېر کوشش وکړي چې د سبزیجاتو او میوجاتو میوو څخه استفاده وکړي چې په سبزیجاتو کې دا چې زموږ خپل وضعیت شفق صاحب ویټامین سي نه جوړوي نه تولیدوي نو دا به ډېر کوشش وکړي چې په ترکاریو کې مثلا نارنج او لیمو او همدا په شان باندې د ترکاریو څخه استفاده وکړي او په میوجاتو کې کیدلی شي مالټو کینو انارو او همدارنګه د کیوي څخه استفاده وکړي تر څو د دوی معافیت لوړ شي. دوی باید ډېر کوشش وکړي چې هغلته چې د څارویو د خرڅلاو ځایونه دي یا د الوتونکو مرغانو د څارویو د خرڅلاو ځایونه دي هغلته خپل رفت آمد کم کړي. الحمدلله موږ تاسو مسلمانان یو په الله پروردګار د عالم باندې ایمان او باور لرو نو پروردگار د عالم موږ ته داسې وایي چې تاسو کوشش وکړئ چې د بلا په مقابل کې هغه ځان محافظه کړئ یعنې داسې مه وره چې بلا ته مخامخ مه ورځئ یعنې دغه کرونا چې ده د خپله باندې یو بلا ده ادې څخه هدر په کار دی توکل به په پروردګار د عالم وي لیکن ډېر کوشش وکړو چې موږ او تاسو هغه مسیجونه چې له مطبوعاتو څخه اوروو له دوام روغتیا له محترم وزارت څخه اوروو هغه به ډېر کوشش وکړو چې هغه عملي کړو که چیرې عملي نه کړو خدا نخواسته خدای نکرده موږ کیدای شي چې همدغه خطرناکه ویروس یعنې د کرونا ناروغۍ موږ تاسو د مرګ تر کومې پورې ورسئ.